خو د دې دردمن مولا یو خبر درته کوم طالبان خو لږ په غور واورئ کاش کې طالبان علما دې دغه سړي پل تعقیب کړی وای کاش کې اسلامي امت طالبانو دې دغه دردمن مولا خبرې اورېدلې وای نن به اسلامي امت دغه حال سره مخ نه و یا ایها الذین آمنوا ای کسانو چې ایمان مو راوړئ لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل تاسې مه خورئ مالونه یو د بل په خپل مابین کې په باطله طریقه باندې الا ان تکون تجاره مګر تاسې تجارت وکئ داسې تجارت عن تراض منکم چې یو تر بله په دې تجارت کې سره راضي یئ ولا تقتلوا انفسکم دی وایي چې دا ولا تقتلوا انفسکم دلته تجارت سره ذکر شوی تاسې فکر د کنه مفسرینو خبره د تجارت ته تیمم دلته څه کار لري تیمم سره دا څه ربط لري ولا تقتلوا انفسکم ای مسلمانانو تجارت مه پرېږدئ تجارت پرېښودل د خپلو ځانونو وژل دي خبر درته کوم ان الله کان بکم رحیما الله په تاسې مهربانه ده موږ افغانانو کې یو فکر خور ده هره ورځ په هدیره کې چې مړی سوی وي بس سهار ملا غوږ نیولی وي چې غټه تیاره چپه ده که وړه تیاره هره ورځ خواته روان ده دا عیب نه ده چې ورته ووایي وي دا وابیان دي چې نه یې مني اما که د تجارت خبره ورته وکړي چې تجارت وکړه بیا دی وایي چې کوم ملا تجارت ته ورځي وایي دا علم علم ازار و تجارت ته ځي او هره ورځ هدیرې ته روان وي پیسو ته یې سترګې مړې نیولې وي څه نه پرې باندې اما تجارت چې ورته وایي بیا وایي څومره سپک فکر د طالبانو تاسې اوس د طنطاوي خبره واورئ رحمه الله دی وایي علامه طنطاوي وایي یو ورځ کله چې سوریا د فرانسویانو د احتلال او د استعمار لاندې وله وي د ما یو ملګري و د حلب نه راغلی و حلب و شهبا د حلب نه راغلی و لیسته وي ما سره مجلس کوو طنطاوي وایي وي بیا ده راته ویلي دا د ما ملګري چې ووایي دا په سوریه کې وایي یو له لویو علماو مشرانو د دې وطن نه و یو ورځ د فرانسې یو دا کوم لوی د ځواک قومندان زه وغوښتلم وایي ما ته ویلې چې دلته راسوي چې ورغلم ویې راته ویلي چې دا خلک ولې موږ فرانسویانو سره جنګ کوي موږ خو د دې دپاره راغلي یو چې تاسې ښه متمدن کو پیسې درکو هر څه درکو ولې موږ سره جنګ کوئ وایي د ملګري مې راته ویلي چې ما ورته ویلې چې دا ځکه کوم امت چې د بل چا په اوږو باندې بار سي هغه امت کې هغه صفت غریزي چې الله پیدا کړی چې باید خپل هغه کار وکړي خو په هغه کې چې دی په بل باندې بار سي هغه مړ کېږي هغه غریزي صفت پکې مړ کېږي وایي ما ورته ویلې چې اوس ګوره غوا څه ده غوا کورنۍ مالونه دوی کې یو غریزي صفت دا ده چې خپله به اوبو ته ځي خپله به وښو ته ځي که نه چې صحرا کې مال وي په دشته کې هوسۍ وي غواګانې وي هغوی اوبو ته څنګه کوي خپله ځي خو چې چا ته یې راوړې کور ته یې راولې نو هلته به دوی کې دا غریزي صفت مړ سي ځکه اوبه کول یې په چا سول په کور والا چکتن باندې سول نو دا څوک وګرځېدل ډېر وخت یې ووته دا غریزي صفت پکې مړ شو دا غریزي صفت پکې مړ شو نو الله عز وجل دغه امت نه هغه نعمت چې ورباندې کړي هغه نعمتونه الله پرې دروي وایي ما ورته ویلي چې تاسې فرانسویان خو دلته راغلي یې چې موږ وطن راته څوک کوي وایي را آباد کوي خو تاسې راته آبادوئ د سوریې او د حلب مسلمانان به نو د تاسې په اوږو باندې بار سي نو چې تاسې په اوږو بار سو په دوی کې الله پاک دا همت کېښودلی که نه چې خپله ځان ته کار وکړي نو خو تاسې که فکر وکړئ یو موټر چې ډېر وخت ودرېږي طالبانو خصوصا چې زرې موټر وي هغې بلدېږي جمپینونه یې طالبانو شلېږي نو کوم انسانانو کوم امت چې د بل چا په اوږو بار سي د دوی خپله څوک شلېږي هغه غریزي صفات چې هغه الله په دوی باندې نعمتونه کړي دي هغه شریکي نن اسلامي امت کې د صنعت او د تجارت او د ابتکار فکر شل ده که نه ده شل نن طالبانو وسلې ته ضرورت شته که نشته ده جواب غواړم شته چې وسلې ته ضرورت شته ده دغه غریزي صفت انسانانو کې الله پیدا کړی چې وسله جوړه کړي خو اسلامي امت نه تنها افغانان ټول اسلامي امت دا غریزي صفت په ځان کې مړ کړی ده څنګه یې مړ کړی ده وسله یې کافرانو ته پرېښودلې کلشینکوف به روسان جوړوي M4 به امریکایان جوړوي M16 به جرمنان جوړوي مرمۍ به یې هغوی راوړي مونږ به څه کوو مونږ به یوه زیړه بوشکه کې مو دومره غریزي صفت را پیدا شوی ده نور ټول مړ ده هېڅ شی مو نشته ده رښتیا ووایي چې مونږ الله به کوم صفت پیدا کړي یو هغه صفتونه او هغه وشلونه مو شل شوي دي که نه نن طالبانو الله چې په مونږ کوم نعمتونه کول لیظهره على الدین کله هغه نن الله هغه نعمت له مونږ نه اخیستی که یې نه ده اخیستلی لکه مونږ ځان سره ظلم کړی هغه ظلم دا ده چې د بل په اوږو باندې مو ځانونه بار کړي راځئ مونږ امت مسلمه هغه غریزي صفات چې په ټول امت د انسانیت کې الله پیدا کړي چې کافران یې په استعداد راولي مونږ یې نه شو راوستلی چې رایې ولو نو ته ورته ګورې چې مونږ کوم اهدافو ته رسېږو دا خبره مې چې ورته وکړله ویل دا چېرته لیدلي د کوم کتاب کې ما ورته ویلي و کتاب کې پلانکي عالم او پلانکي کتاب نهضة الامة وحیاتها په دې کتاب کې د پلانکي عالم دې کتاب کې دا مسله لیدلې فرانسوی ډېر حیرانه شو څومره ښه خبره ده طالبان دلته امریکایان راغلي ول طالبانو خلکو ویلي ولې تاسې له وطن نه سړی مونږ ته څوک جوړوي د عاقل سړي پرېږده جهاد پرېږده د اسلام تقاضا پرېږده د انسانیت په تقاضا سره خبره کوم انسان الله داسې پیدا کړی چې د انسان کې کوم غریزي صفات یې هغه باید راژوندي شي شل نه شي دی چې په بل باندې بار کې څنګه کېږي دا شریک او چې انسان په بل باس هغه انسان د انسانانو بدې سي دا که نه اصل په کوټه کې کوم طالب بېشلمي ته شی تیاروي هغه په ټولو ډېر ګران دي ټول چې پروت وي که نه همداسې یا لم خولې ته ورته رانږدې کړي د ټولو بدې سي یوه سپک سړی یم دا بې غیرته سړی یم دا چې خپل غریزي صفات یې په ځان کې مړه کړي دي دا که نه طالبانو د جهاد په سنګر کې به چې کوم مجاهد ټولو ملګرو ته ډوډۍ تیارول ټول کارونه به کول په ټولو به ګران که نه هغه څوک چې په بل باندې باس هغه د ټولو بیا بدې سي بدې سي که نه بدې سي او الله عز وجل هغه انسانان چې هغه خپل غریزي صفات نه پرېږدي چې مړه سي باید خپل غریزي صفات یې څوک سي راژوندي سي پرون موږ تاسې ابن خلدون په مقدمه کې طالبان وویل کوم فکر ته پام چې اذهب انت وربك فقاتلا دا رب دی واسه جنگ کوي ان ها هنا قاعدون من دلته ناس کې درته نه صفات باندې الله پیدا کړی ته د استعداد پتا کې سوار سره مقابله کوي ته راځي ته ورسه خپل غریزه دې مملکه وا چې په حرکت باندې سي الله دا عجیب ذات ده کله چې انسان اراده وکړي انسان الله د انسانانو اراده څنګه لګي دا اوس ګلاس نه بارا شل نفر په دې فکر پیدا سي چې موږ په افغانستان کې د ټولې دنیا د پرمختللي ډرون تیاري وسله برابرولای شو رب العالمین دا قسم کوم چې دا حرکت الله نه ناکامي دا تړون الله پاک سلطنت او بادشاہي ته رسېږي دا تړون الله ناکام کړي هر سره ته خپل هدف ته رسېږي او امت مسلمانه بیا څوک نصیب کیږي قدرت اوس طالبانو تاسو ورته ونیسئ دا هیڅ وایي طنطاوي وي دلته مولیان وایي چې ولا تقتلوا انفسکم وایي خبره د تجارت دی ولا تقتلوا انفسکم او رښتیا وایي طالبانو تاسو ورته ونیسئ الا ان تكون تجاره مگر چې وي تجارت عن تراض منکم تجارت باید وکړئ په رضا
ولا تقتلوا انفسكم خپل ځانونه ممړه کوئ معنا تجارت مه پرېږدئ کله مو چې تجارت پرېښود بیا تاسې مړه کېږئ وژل کېږئ ذلیل کېږئ ان الله کان بکم رحیما دی څه وایي طالبان دی وایي طالبانو کله چې غربي دنیا څه د اروپا او امریکا دوی چې کله صنعت جوړ کړ شیان یې جوړ کړل د نن نسل 200 کاله مخکې طالبانو داسې اختراعات شروع کړل دا اختراعات طالبانو غربي دنیا ته راوړل تاسې طالبانو د دې خبرې خیر ته غوږ ونیسئ که خوند یې در نه کړ د الله په خاطر زه نه خوابدی کېږم که خوند یې در کړ بیا دا مه وایئ چې د قرآن تفسیر روح المعاني ټول خلاص کړی د قرآن داسې کتاب ده چې د قرآن معاني تر ورځ د قیامته پورې نه ختمېږي قرآن داسې کتاب ده بیا مه وایئ چې نوي جدید او عصري خبرو ته ضرورت نشته دغه ملاوي او دغه ملاوي خو ولې په دې ملا واوري چې قرآن د یوې زماني کتاب بولي ته ورته غوږ ونیسه اوس ولې برتانویانو د غربي دنیا نه چې موږ نه شپه ورځ بعد د نن په شرقي دنیا کې څوک ده غربي دنیا کې نن څوک ده اوس شپه دومره لرې د غربي دنیا نه څنګه راغلل انګلیسي استعمار په هند وچه باندې ټوله باندې استعمار وکړ ولې راغلل خیر ده ولې خورنګي پوښتنه وکړئ که نه ولې برتانویان یې وړه جزیره وه له کوم ځای نه راغله د برېټانیا نه راغله غرب نه چېرته راورسېده هند ته راغله طالبانو ټول هند یې مستعمره کړ هغه وخت هند پاکستان بنګلادیش هند او افغانستان دا د هند سلطه وه دا حکومت ولې ونړېده چې له غجې نه دوی دلته راغلل د څه په واسطه راغلل ولې په هند کې ملګري پیدا کړل انګلیسي استعمار په هند کې ولې ملګري پیدا کړل کله چې طالبانو امریکایان یا غربي نړۍ چې هند ته راتلل د هند استعمار ته بیخي له غربي دنیا نه شرقي دنیا ته راغلل وړه جزیره ډېره وړه جزیره دومره لوی هند ته راغلل هند ټول مستعمره کړ ولې علامه طنطاوي راز وایي دا داسې چل وي طالبانو چې غربي نړۍ راجي که سوله په تجارت کې پرمختګ وکړي دی وایي طالبانو وي د ټولو کامیابیو راز په تجارت کې که ته جنګ په مخ باندې بیایې چې تجارت یې په مخ نه تللی جنګ نسې کولی تاسې خو دا یاد ساتئ که نه جنګ چې کېږي په چا کېږي چې تجارت پیسې به لري چې جنګ دوام پیدا کړي چې شاته پسې پیسې ونه لري کېږي جنګ په چا کېږي په تجارت باندې کېږي نو هغوی راجي که سول طالبانو تجارتونه یې وکړل دا تجارت یې عین چا ته راوړل عین هند ته راوړل هند ته راوړل په هند کې شرکتونه خلاص کړل چې شرکتونه خلاص کړل د تجارت په واسطه باندې طالبانو انسانان خپل کړل خلک دې ته خاضع شول خلکو دې ته غاړه کېښوده چې برتانیا ډېره یو لوی ځواک ده هغه تجارت کې ډېر په مخ باندې تللی ده دومره نادر صنعتونه جوړوي د ریل ګاډي پټلۍ له هند ته طالبانو انګلیسانو راوړله هغه دلته راورسوله نو چې کله دا تجارت په هند کې شو د شرکتونو په واسطه باندې څوک شو ملګري پیدا کړل چې ملګري پیدا کړل انګلیسي استعمار له هند نه روان شو طالبانو چاته ځان راورساوه له برتانیا نه هند ته ځان راورساوه هند یې تسخیر کړ خو دا تسخیر د چا په واسطه باندې وکړ د شرکتونو د تجارتونو په واسطه باندې وکړ دی وایي دا غاندي نه ده غاندي د هند یوه واکمنه تېره سوې طالبانو ډېره هوښیاره ښځه تېره سوې نو ده وایي داسې چل وکړ چې د ټولې غربي نړۍ تجارتونه په چا کې بند کړل په هند کې چې تجارت یې بند کړ نو د هغې قوت ختم شو د غربي نړۍ اعلان یې وکړ چې دلته په هر څه شي کې موږ د چا تجارت نه غواړو د غربي نړۍ مسلمانان نه ول طالبانو کافر ول خو د عقل په تقاضا باندې هلته چې انګلیسانو هند مستعمره کړي دا نه چې مسلمانانو ټول هند کفر اسلام ټول مستعمره وو غاندي په دې فکر وکړ چې د استعمار نه چې موږ خلاصېدی شو څنګه خلاصېدلی شو چې تجارت یې وربند کړو کله چې تجارت وربند کړ د چا تجارت نو طالبانو له استعمار نه هم څوک خلاص ول دی وایي علامه طنطاوي وایي څومره ښه خبر کوي طالبانو دی وایي وانهم قوم لا يعلمون منه الا قليل ولذلك أراد الغاندي أن يلتمس الخروج عن الخطر بتحريم المنسوجات الأفرنجية وقد نجح نجاحا عظيم فهل يعلم المسلمون أن خراب دولهم إنما جاء لجهلهم علوم التجارة وإن بدي بويجي إسلامي كلا شي غاندي دا كارو كامياب مسولا وإسلامي أمت بويجي كنا بويجي أن خراب دولهم دول خرابوار إنما جاء لجهلهم علوم التجارة من الإسلامي أمت التجارة علوم بويجي وأنهم قوم لا يعلمون منها إلا قليل التجارة تسبق الحرب تجارة برابر جنگ نفت بياي چې پیسې نه لري نو بوشتي نه ورسته ترقي کولای شي خدای په خاطر طالبانو زلي ونای نه يم طالبانو تاسو لونی دې څه کلن جهاد کې کوم دغه وسله چې اخر کې مداغه لیزري وسله درلودلې دا ټول افغانستان کې د هر مجاهد په لاس کې لیزري وسله او افغانستان کې په مقاومت څومره وخت دوام کړی وای جواب راکړئ څومره وخت دوام کړی وای طالبانو کله لیزري وسله په ټول افغانستان کې موجوده وای خدا د څه شي علت چې موږ سره دا وسله کمه وای پیسې مونږ درلودلې مال مونږ درلود دولت مونږ درلود نو څه